السلام علیکم ګرانو قدرمندو کتونکو زم ستاسو ورور ستاسو ملګری ساجد واحد قدرمندو تیر شوی ویډیو مونږه کم عام لوکل لایسنس حوالے سره جوړ کړی و ال ٹی وی ایچ ٹی وی موټر کار لایسنس ته جوړولو طریقه مونږه تاسو ته خودلی و نو هغه ویډیو په بیس باندې مونږ سره زمون مسافر رونو عمر ریاض صاحب د خوازخیلی اوسیدونکو دی او په عمان مونږ ته غوی واتس اپ باندې رابطه کړی و د انټرنیشنل لایسنس حوالے سره غوی معلومات غوښتل دا سیزم یو بل مسافر اور د سعودي نه او یو کس د یو اي اي نه را موږ سره اړیکه کړو د ماليزیا نه یو ملګری را اړیکه کړو نو موږ دی ویډیو کې به تاسو ته د انټرنیشنل لایسنس حواله سره معلومات ترکو خو دې نه مخکې کې تاسو زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړي او زموږ چینل کې نوی یې نو پلیز زموږ دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ او دا بیل والا آیکن پریس کړئ چې تاسو ته زموږ د ویډیوز نوټیفیکیشن پر ټایم باندې درځي قدرمند ټول نمخ کې خو مونږه دعا کوو چې زمونږ کم ټول مسافرونه چې دی هغه د کور نه بهر دی په هر ملک کې دی او په خپل ملک کې د مسافر دی مونږه هغه د پاره دعا کوو الله دی هغه په خپل حفظ او امان کې وساتي ولې چې مسافری یو ډیر ګران کار دی او مونږ سره احساس دی چې هغه د خپل ماشومان نه لري په مزدوري او په مجبورۍ باندې هغه د خپل ماشومان نه لري دی الله تعالی دی د هر مسافر خیر خوشحالي نصیب کړي قدرمند و راضی چې موږ تاسو ته د انټرنیشنل لایسنس حواله سره معلومات درکو ټول مخ کې خو به موږ تاسو ته دا وایو چې د ضلع سوات کې انټرنیشنل لایسنس جوړیږي او کنه نو موږ زموږ د معلوماتو تر مخه د دې نه مخکې کم ڈی پی او سوات چې راغلی و واحد محمود خان نو هغوی دا انټرنیشنل لایسنس په ډسټرکټ سوات کې د جوړېدو یو پروګرام رخ کړی و هغه به باقاعده دلته کې به انټرنیشنل لایسنس جوړېدو او د پرنټ لپاره به بیا پېښور تکلو خو کمپلیټ کم ډیټا چې و هغه به دلته کلکټ کېده اوس دا سهولت د انټرنیشنل لایسنس په ضلع سوات کې موجود نه دی نو انټرنیشنل لایسنس صرف او صرف په پېښور کې اوس د کے پی کے کم آفس چې دی مین پېښور کې هغه کې جوړېږي نو دا هغې دپاره موږ تاسو ته درکو د ریکوایرمنټس حوالې سره معلومات د انټرنیشنل لایسنس جوړېدو لپاره تاسو لاول یو فارم پرنټ کوي هغه به تاسو فل کوي او بیا به د هغې سره درې کم خپل لیټسټ تصویران چې دي پاسپورټ سایز تصویر درې تصویران ولګوئ د هغې سره به تاسو خپل پاسپورټ کاپي ولګوئ او هغه پاسپورټ هغه مخ چې په هغې کې ویزه لګېدلي د ویزې یوه فوټو سټیټ په سره ولګوئ او د پاسپورټ فوټو سټیټ او کم لوکل ڈرائیونگ لائسنس چې تاسو سره ایل ٹی وی ایچ ٹی وی وغیرہ موټر کار کم تاسو سره وی هغه پدې کې لازمی دی هغه به سره هم لګوي او خپل شناختی کارت نمبر شناختی کارت فوټو سټیټ چې دی هغه به سره لګوي او فارم سی کم میډیکل سرٹیفیکیټ وته هم وي او فارم سی وته هم وي هغه به سره لګوي او په پېښور کې دا انټرنیشنل لایسنس جوړیږي په سیول سیکریټریټ پېښور کې جوړیږي نو دا سہولت لاول پسوات کی موجود ہے اوس پسوات کی موجود نرے نو دا انٹرنیشنل لائسنس ستا سو پشاور کی جوڑا والے شئی او دا غیر اپار کم دا ریکوائرمنٹس چھو نو تاسو تا ہوئے پاسپورٹ او ویزا او ترے ستا سو تصویران او کم فارم چھ ریا غبا پرنٹ کے او ستا سو ربا پاکستان عام لائسنس چھی کم ڈرائیونگ لائسنس ایل ٹی وی ایچ ٹی وی موٹر کار ہے وی ہر یو چھی آغا مسک دے پر کے لازمی دے خپل شناختی کارت نمبر او میډیکل سوري خپل شناختی کارت فوټو سټیټ او میډیکل سرٹیفیکیټ په کارو سره چې هغه برابر دی کله چې تاسو انټرنیشنل لایسنس حاصل کړئ نو په زیاتو ملکونو کې دا قانون دی چې په هغه کې یو کم یو اے ای کی هندي پوینټ نه وته موافق کیږي کله چې تاسو الته په یو اے ای کې بیا لایسنس اخلي نو هغه تاسو سره پاکستاني انټرنیشنل لایسنس یې نو تاسو به ګاډي چلولې هم شئ سمو دې پورې خو تاسو ته په هغې کې د یو اے ای په لایسنس کې بیا یو څو پوائنټونه چې هغې تاسو ته موافق کیږي البته په سعودي عرب کې به تاسو باقاعده ګاډي چلولی شئ داسې د هر ملک جدا جدا رولز دي خو د انټرنیشنل لایسنس چې کله تاسو په پاکستان کې حاصل کړئ نو تاسو ته په بهر ملک کې ډېر ریلیف دي د هغې نه او تاسو ته ډېر لاس درکوي دا قدرمند امید لرم چې تاسو به د دې ویډیو نه ډېر څه حاصل کړي تاسو که په ذهن کې څه کوشچنې سره غوي د دې ویډیو حوالې سره پلیز زموږ سره د کمنټ باکس کې ضرور شیر کړئ الله مو تل خاد او آباد لره او الله تعالی خپل حفظ و امان کې وساته د لوی الله په امان